پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرطي کې ده. پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرطي کې ده. که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرطي کې ده. دا د خان لور ده، دا جنای زمانه پاتې والا پوره 50 تولې کالي پکې شرطي کې ده. دا د خان لور ده، دا جنای زمانه پاتې والا پوره 50 تولې کالي پکې شرطي کې ده. زه خو د مینې په معنی تر اوسه پوه نه شوم، مینه کوي خو دښمني یې پکې شرطي کې ده. رقیبا ما در نه ګټلې ته خبر شوې که نه؟ زه خو شاعر یم، شاعري پکې شرطي کې ده. اوس خو به زما مجبوري شوه، خامخا به کومه یار د سعودي مسافري پکې شرطي کې ده.